وفي بضع أحدكم صدقة. ستاسو دا عورت والددي باستمال أولوكي تاسو جي دخبلو ببيانو سر كوروالي كوي دي كم صدقة دا. صحابة كرام ولي تعجبو يا رسول الله يسرعب الشهوت بركي بدي كي أجل دا صدقة دا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی ہے کہ چرت دے دا عورت پا حرام کی استعمال کی گناہ شتی کنی شتی شتی ندق شانی چی پا حلال کی استعمال کی اجر او دیتا پا اہل علم ہوئی قیاس العکس یعنی تے چی پا حرام کی استعمال کی نو گناہ دا نو یا قیاس العکس دا دے چی پا اجر پا حلال جی کی استعمال کی نو اللہ بدرہ اجر دا کاسی سوال لے کتا سو نسوکو کی چی بدی کی عجر سن گئے اولی دا عجر چیستا دا سو چی او حدیث کی دار عزیب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی یہ سو کسانی ذکر کردی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی اللہ پزان لازم کردی چی دویسر عمرستا کی یو آغا زوان چی وعده ده دیده پارا کئی چی ده حرام اونا بچم اللہ امرس چکے دلتا دا سڑے چی ده خپل عورت پا حلال جی کی استعمالی نو ده دیده پارا استعمالی چی عفت و تنصیب شی پاک والے پاک دامنی اللہ اولا جا ورکے ذکر اکسات محکمات اوستوی چی نیت معمولی مگنی گرے چی دا خزی سر کوروالے کے او نیت تی برابرو چی زان پاک ساتما دا گنانا دا بلکہ دا خزا دا خزا ام من اکوم دا گنانا اگر دید اللہ سر خزا ام گنا تو میں نوریز او اللہ را لنے کامل بچی رہ کی او دا اللہ بندگی کی او دا اللہ بندگان دیر شی اللہ بدل آجر دا او چی نیت تی صرف دا چی سار برا لپراتا پخی سار با پراتا پخی ہو کور کی بخیزبت کیا شہوت پا پورکو آگا کار خو اسم تکے نیت وہ تو برابر کہ اللہ دلائے جارے لکھو اتا چیدی جنہ لڑ شیو دکھئے گا بکنے بہو دکھئے لازم بہو دکھئے گا کتب دینی تو دیشی چی سار منزل را پاسا او چیدہ سار داموز و صحیح طریقے سروکم چی خوب نرازی اللہ دلائے جارے روڑی ہم ٹول خورو گا کتر روڑی پا دینیت خوری چی دا بدن میں برابری نو دا اللہ بندگی بکو چی دا بدن میں برابری دی بچو دی اخپلوانو خزمت بکم دا اللہ دین دا پارا بمندی وم اللہ دلاجر من گوری دی عاداتو نا ہم عبادات جوڑا ولیشو و دا زمان غفلت تی چی دی خبرو دا سوچ لکا دا خزی دا پارم دا جر دا گوری سیب سڑی دا پارا نا دا سڑے ذکر شوئے دے یا خطاب دے گھٹیم کہ صحابہ کرام ہوتے خدا خبر عام دے پھول دے او غدیسی چی یو زنانا دخپل خاون سر کوروالے کی چی زان وساتی دے گنانا او دا خاون وساتی دے گنانا اللہ دوانو لاجر ہوتے بلکہ دار تفایدہ ذکر کم بلا کلی چی او سڑے اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوئی چی تاسو کی او سڑے کوروالے کی دا خپلی بی بی سرا مدہ صدقہ دا خدا یادہ کا دا صدقہ دو پیری صدقہ دا دو پیری دی سی دا او چی او سڑے لگیا دا خپلی خیل سرا کوروالے کی الکا ہوئی او چی دا گناہ انو نا بچی اما دا پزان صدقہ ہو او دوی مدا چی دا خزمی دا گناہ انو نا بچی فخزی ہم صدقہ بعضی روایتوں نے کہ خوازی راگری دی وفی مبادعتی کا اہلک صدقہ او تچی دی اخپلی کورودانی سر کوروالے کے پا دیکیم صدقہ پار صدقہ و اجر دی دعورت حفاظت کور والذین هم لفروجیم حافظون اللہ علی ازواجی و مملکت ایمان
مؤمنان اگر چې عورتونو حفاظت کې نه استعمالې په ناروا لارو کې، که استعمالې په روا لار کې، روا لار هغه لار دی چې کوم الله او د الله پیغمبر روا کړي ده او حلال کړي ده، دې نه علاوه نه استعمالې. او کله چې دغه ځایونو کې استعمال کړي چې کومه لار الله روا کړي ده او پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیان کړي ده، نو بیا به دلته الله اجر درکوي. دې سره د حدیث اختتام ته ورسېدو، اگر که نورې مسلې بکیم پاتې شي خو په دې باندې به اکتفا وکړو. امید به انشاءالله چې پوه شوي به. دې حدیث کې یو څو خبرې ډېرې اهم دي، څوک به ذکر کړي؟ ستا خبره صحیح ده، ما دا چې بنیادی خبرې په حدیث کې، یو بنیادی خبره په حدیث کې دا بیان شو چې د یو بل سره په نیکانو کې مقابله کوي. دویمه د صدقې فضیلت، نه اخو موږ د حدیث په شرح کې یو حدیث بل ذکر کړو، چې صرف دا حدیثونه چې دی کې، یعنی یو غټه موضوع یا اهمه نقطه صحابه کرامو د یو بل سره مقابله په دین کې، دویمه د صدقې فضیلت. صدقه ولې غوره عمل ده؟ ځان ته فایده ده، بل ته فایده ده، متعدی فایده دی. تعالی دا اهمه نقطه نه ده، دا منځ کې رااله خبره. او موږ په اولو کې وو چې صحابه کرامو غریبانو نه دي چې ته به چې امر بالمعروف نهي عن المنکر دا اهم نقطه وه، دي چې سبحان الله انبیاء وه، الله اکبر لا اله الا الله، ټول پکې راغلي. دا خو د صدقې په فضیلت کې راغلي، دا خو د صدقې په مسله کې راغلي. تاسو ټول د صدقې و ما حولها تاویږي. بارك الله فيك. دا او دا خبره ذکر نیت به معمولی نه ګڼي، وړوکی عمل دل غټي او غټ عمل دل وړوکی کوي. دا درې اهم